په خیر راغلی او هرکلی تاسو ته په کمپیوټر ورلډ کې زه یم محمد ادریس او نن به موږ د لومین 30 ټیوټوریل جوړو. په دې ټیوټوریل کې به نن موږ انډور پیپل اینڈ انیمل ډسکس کوو. دا دوه کمانډ چې کوم دي دا به موږ ډسکس کوو. راځو انډور ته. په انډور کې راځو موږ سلیکټ ابجیکټ ته. په سلیکټ ابجیکټ کې دا زموږ سره انډور لایبرری پرته ده. په دې کې زموږ سره دا ډیکوریشن دی، الکترونیک دی پکې را سره، فوډ اینڈ ډرنک دی را سره، کچن دی را سره، لایټ دی را سره، پلمبینګ دی را سره، چیر دی را سره، سیټینګ دی را سره او سټوریج دی را سره، ټیبل هم را سره دی او یوټیلیټیز هم را سره دی. فار ایگزامپل موږ د دې نه په سیټینګ ته رالو، موږ دا یو چیر پک کوو، دا یو صوفه چې کومه ده دا موږ پک کوو. په دې به کلیک وکړو او را به شي چې کوم څه موږ ته پکار وي هم هغلته به کلیک وکړو. موږ سره دا چیر انسرټ شو. اوس که موږ ته یو بل چیر پکار وي یا زه د دې پراپرټي چینج کول غواړم، د دې کلر چینج کول غواړم د دې چیر، نو زموږ سره دغه چینج کېږي، را چینج کېږي نه، تاسو یې نه چیر چینج کېږي. د دې زموږ سره برایټنس سیوا کېږي او کمیږي. بیا زه راځم سلیکټ ابجیکټ ته او یو بل چیر ته رالم یا یو بله صوفه دی، زه دا چیر پک کوم او کلیک مې وکړو، زموږ سره یو بل چیر هم دلته ولګېدو. کیو به په کیبورډ کې پریس کو لږ به اف شو، زموږ سره بل چیر شو. بیا زه راځم پلیس ابجیکټ کې، زه سلیکټ ابجیکټ لیک کوم او زه د سیکنډ ټیب ته راوړم. دې کې زه دا بینچ رالم، دا مې کلیک کو او دلته مې کلیک وکړو، موږ سره دا بینچز ولګېدو. که چېرې زه دا بینچ روټیټ کول غواړم نو زه به راشم د روټیټ اپشن ته، دا به کلیک کړم او داسې به دا روټیټ کړم. که چېرې دا بینچ زه سکیل دی له ورکول غواړم، دا زه یا غټوم یا کچوم، نو دا به کلیک کړو، دیز نه به دا مونږ غټ او کچ کوو. دغه شان کو دا زه موو کول غواړم، دا موو به کلیک کړم، د دیز نه به پک کړم او دلته به راوړم، دا به دیز ته را موو کړم. که دا زه اپ ډاون کول غواړم نو زه به دلته دا کلیک کړم، دا اپشن چې کوم دی چینج هایټ، او دا به زه د دیز نه کو اپ طرف ته ځم اپ کېږي او کو ډاون طرف ته ځم ډاون کېږي. نه ټیک شو. چې کوم څه موږ ته پکار وي موږ به هغه ځای ورته سلیکټ کړو، څنګه موږ ته په کوم هایټ کې پکار وي. نیکسټ بس زموږ سره راځي پیپل اینڈ اینیمل. دا به کلیک کوو، را به شو سلیکټ ابجیکټ ته. په دې کې زموږ سره مین، ومن هم شته، بوایز پکې هم شته 3D، ګرلز پکې هم شته 3D او پیټس پکې هم شته، برډز پکې هم شته، فارم اینیملز پکې هم شته. زموږ سره قسمه قسم هر څه دي. بیا موږ راځو دې ته مین ته، د دې نه موږ یو مین پک کوو. فار ایگزامپل دا یو ما پک کوو او دې ځای کې ما کلیک وکړو، زموږ سره دا مین دلته ولګېدو. دا زموږ سره دلته شو، انیمیټډ مین دی. بیا زه راځم زه چینج کول غواړم، نه لږ لږ چینجز پکې کېږي. دا زموږ سره ټرانسپیرنسي ده، نو دا به موږ ډېره پراپرټي د دې ابجیکټ پراپرټي به ډېره نه چینج کوو. بیا به راځو موږ دلته دا مې کلیک کوو، موږ ته یو کس چې روان یې هغه موږ ته پکار دی. نو فار ایگزامپل موږ به دا کلیک کوو، دلته به کلیک وکړو، نو موږ سره څه دی روان ده. دې له به بیا موږ انیمیشن ورکوو په نیکسټ ټیوټوریل کې، او دا به موږ انیمیټ کوو هم. بیا پسې زموږ سره راځي موږ دلته راځو دا کیټ هم پک کوو، موږ سره دا کیټ موږ دلته کېږو، دا زموږ سره دی پک شو. د کمپیوټر ورلډ د طرف نه دا د لومین زموږ سره 3 نمبر ټیوټوریل. په نیکسټ ټیوټوریل کې به انشاءالله موږ مزید نور کار ډسکس